بسم الله الرحمن الرحیم او نن زه نوی سبجیکټ سټارټوم تاسو ته پایتان کوم چې تاسو ته په ډي ای ټي کې انکلوډ شوی دی او دې نه مخکې سی پلس پلس او سی پلس پلس ریپلیس شوی دی او د دې 150 مارکس دي 100 مارکس چې کوم دی دا به تیوریټیکلی او 50 مارکس چې کوم دی دا به پریکټیکلی او د پایتان بیسیکلی دا مونږ ول یوز کوو او د پایتان به زه سټارټوم بیسیک ټو اډوانس لیول باندې پایتان چې کوم دی دا زموږ داسې لینګویج دی کوم چې زموږ هایلی ریسرچر دا یوز کوي پی ایچ ډي سکالرز یوز کوي د خپل ریسرچ امپلیمنټیشن کوي د کوډ په دې باندې دغسې کوم ریسرچ ایریا چې کوم د رچا ایریا ډیزیز ډیټیکشن فار ایگزامپل کریمل د کووډ 19 ډیټیکشن شو یا زموږ څه شو ملیریا ډیټیکشن شو یا نور داسې های بیماریانې د دې ډیټیکشن پې کوي ټیومر ډیټیکشن شو هارت ډیټیکشن شو نو دا دې نه بعد کریمل ډیټیکشن په دې باندې هم کیږي دغسې ویب سایټ هم په دې کې موږ جوړولی شو اپلیکیشن یې هم په دې کې موږ جوړولی شو اپلیکیشن کې ویب سایټ شوې یا ډیټا انالیسس په دې باندې هم کوو ډیټا ویجوالایزیشن هم موږ په دې باندې کوو دا د ریسرچر والا کار دی او ډي ای ټي والا په دې کې سمپلی د فنکشن پورې د دې صرف په دا کور کوو دې ته ډي ای ټي والا ته نور های لیول باندې دا نشته نو ټول نه مخکې زه خپل تعارف کوم زما نوم سجاد علي ترین دی ایجوکیشن ما بی ایس کمپیوټر ساینس پلس ایم ایس سافټویر انجینرینګ کړی دی اوکوپیشن کار زه کوم ایز ا ایم ډي منیجنګ ډایرکټر اټیک انسټیټیوټ کې کوم کې چې موږ ډي ای ټي شارټ هینډ انګلیش لینګویج ټیوشن چلو او دې نه بعد زه اپ ورک فریلانسر فایور باندې هم کار کوم او ورسره خپل فزیکل جاب هم کوم بی ایس پی ډپارټمنټ کې ټول ډسټرکټ دی رفر سروس سایډ انچارج هم کار کوم او دې نه بعد زه خپله اکیډمي هم چلوم زه اوس راځم د سبجیکټ ته سبجیکټ کې زموږ څه چې کوم دی زموږ څه پایتان دی پایتان به زه سمپل تاسو ته نن صرف کوم کورس کنټینټ موږ وایو د هغې نه به موږ شروع کوو چې څه څه به په دې کې موږ کور کوو ټول نه مخکې به زه وایم چې پروګرامینګ څه ته وایي او پایتان بیسیک ویریبل څه ته وایي په ویریبل په پایتان کې څه دی ډیټا ټایپ څه دي ویریبل نوم څه دي ډیټا ټایپس کنورجینګ ان انپوټ ډیټا زه څنګه راخلم په پایتان کې څنګه چې ما په سی پلس پلس کې راغېسته دغسې زموږ څه کنډیشن په دې کې وایم چې زموږ څه کم کنډیشن دی اف سټیټمنټ د څه لپاره یوز کیږي اف ایس د څه لپاره یوز کیږي نیسټډ اف ایلس د څه لپاره یوز کیږي دغسې موږ وایو لیست په دې کې موږ وایو ډکشنري به وایو ټفلز به وایو دې کې به موږ لوپس وایو پایتان وایو فنکشن به پکې وایو د اوپس کنسپټ پکې هم موږ کور کوو اوپس کې موږ سره راځي ابسټریکشن راځي پولیمورفیزم راځي انهریټنس راځي ابسټریکشن راځي دا به هم موږ کور کوو د دې کنسپټ دې نه بعد موږ های لیول ته به راځو په های لیول کې بیا زموږ سره الوګریتمز دي زموږ سره داسې لاجسټک ریګریشن دی ملټي نایبایس دی اس وي ایم دی او نور هم داسې الوګریتمز دي کوم چې په دې کې موږ انشاءالله کور کوو نن به موږ سټارټ اخلو د بیسیک د پایتان د پروګرام نه د پایتان چې کوم دی دا زموږ سره سمپل لینګویج دی په نسبت د سی پلس پلس ځکه چې په سی پلس پلس کې زه کله ایز ا آوټپوټ ډیټا لیکم د هغې لپاره زه لایبرري امپورټ کوم فنکشن لیکم او د هغې نه بعد چې کوم دی زه سټیټمنټ لیکم په دې کې سمپل زه سټیټمنټ لیکم او ډایرکټ به ماته څه کېږي پروګرام ایګزیکیوټ کېږي د دې انسټالیشن به موږ کوو د دې لپاره قسم آی ډي موږ یوز کوو کوم چې موږ په سی پلس پلس کې بورلینډ یوز کوله ډیو به م یوز کوله د دې لپاره ځان له ځانه آی ډي د سمپلي د پایتان خپله آی ډي هم شته او دې لپاره موږ پایچام هم یوز کوو او موږ اناکونډا هم انسټالیشن کوو په کوم کې زموږ سره جوپیټر دی خو جوپیټر هم یوز کیږي په دې کې د زیاتر چې کوم دی موږ سمپل پایچام یوز کوو نو موږ به د دې انسټالیشن کوو د انسټالیشن نه بعد بیا موږ په دې کې پریکټیکل کار سټارټو سټیپ بای سټیپ د انسټالیشن نه بعد او انشاءالله دا به موږ بیسیک ټو اډوانس لیول باندې کور کوو نن دپاره صرف دا پوره وه او تھینک یو سو مچ